استار مختی تنونا مسافری پتا پلاتا تتی رو پیغلو ایرے کلر مانونا بس کایتا بچا پر جا بل دیکھا ایتا بچا پر سے کئی پر کئی پر کی دیت خواہ وزا وال پنشمنٹ سے رہا ہو رہا ہے چار پر یدی بچا گوڑ شار پر یدی آسی دینا جار سمدنا پلے کئی جو سانا پلے پلے پر یدی بچا گوڑ شار دیوشتا مگر تریپول دیا خو ٹول گزا ہے تریپول کیوں شاید دریش مری گی جار جار پر یدی تریپل کا تریپل دے تریپل دے پلے کئی تریپل دس لے بدنا وکا غټ کفتین وکړ خدای مو بیا خونه باسه دا اوس څه شی دی یار یو پنیشمنت تیرا ولې په ما دوه پنیشمنت وکړې درې ام روان ده لای سپول ته وهین ده تر کای وځ کنه ده ته وهین ده ټپې ټپې آی ما وګه ده نه وګه ها وای وګه ده نه اته دا سترګې ولې ده د سترګې د ویل خولې دي دا خدای دې سره کړې دي ته دا سترګې داسې سره ونڅه مو سره داسې چې بر تا ما د داسې ما خیره ته ونڅه ایسا بچے پو کہہ رہے شرکے جا بچے مانا نہ رکھا والی مانا دا کولی ماں بسر دیر ہوئی سرا غار گنگ لکا بانگ ڈال جا بچے پھر سی گائیس اوہو اس طرح گنا میخ کے اتا تارا شو پر یدی بچے پر شارت ہے ایسا بچے پھر سی گائیس بچے پھر سی گائیس سپورٹم کوئی خرانانو چھے خوپرے کوئی جا چھے دیا بل پنشمنٹ را بان جاگے یور گے بستر گے تراوے تراوے بستر گے اوکے دا ست سین کا پریمین سر کم شانڈے شوائے یا پر یا دی گوٹ یا مارنگ دائی سبر ٹیپ دبر ٹیپ تیس کئی خواگی دا نی یور کے پنشمنٹ کے بستار کے تیرا بے اوڑا دورا دوے اوکے دا یا دبر ٹیپ ہوکے گائیس ماہی رو اخلا ماہی کی ماں دوں ماہی پو لائیو تو والیکن سلام مظلومہ ماہی پو لائیو تو جا آرے مگر بگرے لائیو تو خو صحیح شو آرو خوالی خو آگارو خوالی یہ غصرہ بلڑ کے جمع ہو کی آگا دیرا خواگا دو خواگا دا نا خواگا دو والا اوڑا خواگی دی نیچو وہ کما پیش بکنا سلام نارنه سلام نار اسبار وعلیکم السلام بچا گڈ شاٹ خگے دا نے پر یتی بچا کمانا نا بابا ہا ریسانن خو خوان شتا او قربان شما غو کا درات بستر گے یے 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 درات بستر گے تیرے کا خو سید رازم رانجی رانی خو ما مای تیرا ورتا ما مای تیرا بچا اے مای تیرا ورتا خلص اے خو شاٹ اس د جار شما پتوخ می جار کې پتوخ په پښه کې پتوخ می داسه جار کې لکه لوانګ په درمندینا داسه وی ویلې دا نارټه خواږه یو څه وای نه شما څنګه ویلې خواږه دا نارټه زو دې دومره خواږه ما یې دا لا پیدا کړم نه ما هی دلته څنګه ولا لیکي دې ډوډه نشته ته ډوډه راسکه ډوډه دشتا دا ماستر جه که؟ بس دوم رسایی دی دا خکاری نه دا خبری بیا پس کومه
خو ته دوړه ده نشته دا دوړه خای ته راځه رئیس مې سٹارټ کری ریکوست را روانې ډېرې زیاتې مګر ټول ټکو ټیپ آی شیر کوسا ماهی نون پینشمنت کې به ټیټه کې چې کې به نه راځي ایزی پینشمنت نه ټیټه دو جګې دو پینشمنت نه ما کو را وای بیا بیا چی شي کې دا سه غلیر تنو سه مکر جنا بیا ویلې زه وتا ته رئیس و دوه غوړم مګر پینشمنت کې نن می میک اپ کړی نه دا مختی توری دو پنیشمنت خورا بانی مکو میک اپ میکردی بیا میک اپ زی دسترگ دا سر سر شوی دی مدد دی تو دسترگ خوان دیر رو کنی اودا ما اس پا یه سات راوی خوشو ما اس پا بیا بیجلی لارا شی دا بیجلی دا لاس از لایب نرازم ویلی دسترگ دا ویلی دا نخواگی شوی دی دا بس ما شاد پا که چولی دی ریس واجی نه را کاوه اوسه شو نه ما ټیپ کوئی څومره کسان نشي ټول ششټ ډبل ټیپ نه وای نه غټي ډبل ټیپ ما هي ډبل ټیپ زور ور کوي ډبل ټیپ لا شي ډبل را شي ډبل کیتی وین کو ته ما هي د سمس امس رستر کو وونځه ها سترګې می خوګيږي بیا ته ټینګ نه یم ته پورے مګر څلور بیر کسان څلور ګلون داس پینشمنت میدان ته وکړو څلور کسان څلور ګلون پوره کړو علي علي شاب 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 څلور کسان څلور ګلون پوره کړو ټول ټریپل کې خټ ټریپل کې ټریپل کې وانا پر نه را دوانا پر ایوا شاه ماجا علي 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 ټول خټ ټریپل کې ټریپل کې ټریپل کې درام سه مننه قربان ټول ټریپل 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 کې سکور ور پوشکای ټریپل کې ټریپل کې ګایس څومره کسان نه شي ټریپل کې ټریپل کې نو سم مرګ ټریپل کې ټول ورسره ټریپل دی ګایس ټریپل نه لاړ نه شي ټریپل دا غيوم کولا و دي ګوره ټریپل دی ټریپل دی ټریپل لاړ نه شي دنا ټول ټریپل کې خلک مرګ د خپل پردې چې ټول ټریپل کې ورسره ګایس ټریپل لاړ دنا ट्रिपल जन लाडो जार कुर्बान रहीम ट्रिपल जन लाड शी द्री जरा स्कोर पूरा कई द्री जरा पर ट्रिपल के पूरा कई द्री जरा द्री द्री जरा सर पूरा कई ल लाड शी दर न ट्रिपल अले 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 न न न न न न ट्रिपल लाडो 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 انگریزی نو مایا ماہی جما دولا صدیق اللہ دی کنا صدیق اللہ بچ کا گڈ شاٹ نہ وہ صدیق اللہ دا سرا کانتا پھر بدلا دے ہاں وہی صدیق اللہ گڈ شاٹ بس کاس دے جار شام دا تے بڑا گور صدیق اللہ چ ناستی نو بس بیا و من پنشمنٹ کو دا خدا خو خطرناک کستے وا دا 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 خو جگر استے جگر استے ما گردا استے زما مائی دا استے گائز ٹول شیشا ٹکا وئی شیشا ٹکا وئی ماہی جی کو گزا دتا چاول چا ول گیم کا چ کی چا پنشمنٹ کا نہ تھا اس خلیل تانو صاحب چا کوئی نے سنگا ہا بدا چاول چا ول گیم کا نہ رتا نو یہ کا ما نند داس نو یہ کا ما پتا تا ولا گی وہ جے صدیق اللہ تانو یہ کا ما داس پنشمنٹ در کا ما درے گا یہ تو زنم میں نہ کما داس پنشمنٹ نہ در کا ما شیشہ ٹکا وئی شیشہ ٹکا وئی یو کا سم شیشہ ٹکول ما پرے دے ٹول شیشہ ٹکا وئی گوری ڈبل ٹیپ ما پرے دے گائز ٹول ٹول مارگری ڈبل ٹیپ کا وئی ڈبل ٹیپ کا چپ
ملګری دینه وای نه ګټي دینه صدیق الله بچ کدینه وای نه ګټي هو زدران سه څه په ورسول دغه نه دینه څه وشو هو ګیم هم ګټلا دی اسه ګیم اسه ګټلا دی و دوی کړه و دوی کوم یو درګه یز د څه په وشو دینه څه وشو څه دینه وشو بجلی بیا له خو دنه چې ته بالکا دنه چې او ماهی دا بجلی لاړه خو نو ناوي شا ناوي یو څه شي کې بجلی لاړه او نیټ ته سام کا چې بجلی لاړه نیټ ته سام کا بجلی لاړه نه بیا یې چی شي کې نه بیا یې په پنیشمنت وکړه چې جی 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 بجلی لاړه او چالو را دی دا رونو کې برخه اول پنیشمنت څ څ څ درد اس دینر وچو اے اے ماهی داسه څ څ داسه درد در باندې در وچو څ در ناويشه دویا پنیشمنت کو باندې تو اچ مینیستا خاصا ای دوا اے دا پنیشمنت کو نن نو دای څنګه نا ټیکرا دینر وچو صدیق الله ته ټول مبارکي ولي کې مالګری صدیق الله ته دوا اے غانا پلی کزا زو غانا پلی کما نو مشه ته ودرګه ಫರ್ಗಾನ ಶಪಿ